عمر تیر کړه خپل بچپن خپل ماشومواله مونږ دې کې تیر کړه پدې اشرف روډ باندې څنګه دا جانزیب ټیکا هاوس ته د مرګرام دې او دننه تقریبا د شلو کالونه مونږ ته زور ازو نو چا یو عجیبه غونډه یو خبر ولا وکړو پدې نت باندې مونږ عجیبه عجیبه خبرې کوو نه چا چې حقیقت سره هیڅ تعلق نه هیڅ دغه نه یو بل بس بدر ادم وای یو بس کندلې کو یو بل بس نه زمې شدا سوال کومه پر ټول پښتنو ته چې مکه وای داسې مطلب دا خو تاسو له خدای وای چې دا سوشل میډیا چې دا تاسو له خدای در کړی دی لپاره چې یو بل د مینې پیغام ولېږي نو دا پیغام په بجای تاسو یو بل له بد ور لېږي نو دا بدر ستا په وینا په ما څه فرق نه پرېږدي او زما په وینا په تاسو فرق نه پرېږدي نو بیا دومره کوه چې خدای درنه خوشحاله یوسي او زه درنه خوشحاله اوسم او ته ما نه خوشحاله اوسې یو بل به خوشحالي ورکو نه چې داسې خبرونه به مونږ خورو چې دا داسې او دا داسې او دا داسې نو چا دې خلاف یو خبره کړې وه یا دلته څومره ټیکا هاوس دي دا هغې خلاف چا یو خبره کړې وه نو بیا خبر ما هم اورېدو نو بیا خدای شته ما خو خندل نو زه راغلم په خپله دلته ستاسو دپاره یار دا فکر را دی ما هم وخوړې کړی مو خوړو هېڅ هم داسې نه دي مطلب نه مونږ د چاینا خلک یو نه مونږ د کوریا خلک یو چې توبه خدای توبه خدای حرام بخرو مونږ که هر څوک پښتون که هر څوک خدای کم از کم حرام خوړل شي دا یو ایمان دی دا یو دعوه ده پښتون قوم داسې مزیدار قوم دی داسې دغه په سکلو کښې درته نشم ویلی دا لوز در سره نشم کولی خو په خوراک کښې دا حقیقت دی چې په خوراک کښې دي حرام نه خوري نو راځئ په سر سترګو راځئ هېڅ هم نشته داسې تشې خبرې دي ما نن روټۍ وخوړه سبا ر تاسو راشي بلوز به بیا زه راځم لا بلوز بیا تاسو راشئ صحیح ده که نه زه زنده آباد.